شو شبا اون تیز بال اون چاسه آقا سیرن شو شبا جان خانه جی هو از د سپانسر فار تورنمنت فیدل خو چاسه نه دیری وایت شو سلو ودی شبا شبا چارو بولو کتن درینو اٹس مالک پزل جوین شو او امان نیاز اختر سلامون توال و علیکم السلام شبا خا اس اس دی ترمیانزا و ایمو یا دی زمکل کو بیگلان تیم ترمیانزا دو آس پریکٹس میں شاباسی شاباسی آگے 128 رن کڑی دی 129 ٹارگٹ تے و ایمو یا 84 رن دی پسے 4 ورشتا دے نو میچ دی خیر اس رڈر صحیح پوزیشن تا وزی 45 رن پوتی دی شابا شابا متن سے وہ کیپر وی لوڈ دے سجاد فاروق خلیل بکی جوائن دے خلیل ارشد سلیم ملک سلامونه کوي وعلیکم السلام اقبال سید پکې رول او بالې پکې رول ولکه شیخه اه اوده وی لړ اوده منډه تیز وای بالې چورسی مولانا ته وګوره کنه مولانا دې پسې نمبر دی نو پته به لګي چې سوچه کې به وي بالی ته سلام وکړه کی بالی څنګه چې لټو مو سفر مو ته دې ګروپ ولاته سلام دې نه بعد مو سفر وزي مره نو ویل اوس ډاری شي زه خو تیارې مانه زه چې اوبلین ته وروزه مې ته ونی غنی ما ای وا چر رو هم به اوټ ما سکور هغه شو کنه چیا سی شو چیا سی شو الو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیف حالک ہاں وہ سوری ہے دیر سے پکی ہے چیاسی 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 شبا ہاں دیگی مالا یہ وہ خدمت دیگی کم از کم کرا کر چلو رہے تھے وہ چلو رہا میچ لگا ہے بس پریکٹس ایس ایس ٹیم نے ہوئی مویا تو وہ نہیں دو 128 کڑی دی ہوئی مویا وہ سو چیاسی رندی 24 بول 24 بول بیرا وزا کنا پہلا رن تیزا خلے گا شباب سیب خال کم از کم دریتنا ہوا خوش بھی بایا مور ہے جی تھا یہ تیری جی ایجی مجد تا خو نا بول ویرکوی و نا بیٹ مو یہ پتا مایو اختر نواز شاید حسین ایجی السلام علیکم علیکم السلام آقا ستاسی اقبال سید ایجی شیخ السلام ستاسی دی مانا مجد تا بیٹنگ نویر سی امانو یہی اٹاسی بولنگ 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 شو بولنگ دیکھ رقم کا سکور ہے اکبر اللہ خان جی سلام تو آل وعلیکم شبا سیب صحیح رکھا شبا بیڑا ماں کے بچے دینا باس تینہ ورشتا فضل ای جی مجید تیور کے میشتا اختر نواز ای جی مجید سپلیر ندے خطو سے خلی اختر نواز مرا موپ پومی کیوں کنا دوبلے چکا چکا اور یہ گیم کو بھی اٹھا کر کے لے کر ادھر غزے کے بدل اس پش نہ چار ہوتے
بچنیا او تا نشه ایک سو ایک شیو او اے پچن میں شو خان جب اخری بال لے بات تم کرو وڑا وطن چې سنچری پورا شي بول تا ګورا وایټ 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 دا دا وایټ چین می شابا چین می دی شابا 96 نو چا هغه 29 4 33 رن پوت دی چین می دی پس تینا ورشتا او نو بس دې چې ویډیو بیا خو کوي مله انجنیر شیر هیدر خټک کپ کې جوائنٹ شو هغه تم ډیر ډیر دا سلامونه او دا وړي دا چار رن خو دی دا سنچری پورا شو نه دی 100 پورا شو خا 100 100 100 رن 29 پاتې دی شبا پان شبا ها هی یو یو بول بول او سکس نو صحیح پټو کا صحیح پټو کا شبا صحیح پټو کا 100 100 پورا 100 29 رن پاتې دی شبا شتک پورا شو صحیح صحیح کی اسه بولې نه راځي 100 29 رن پاتې دی او یا اور نه دی شوی لگا دو بل چکا اونو کور پانی اره بخ کرو 18 بول 29 28 سو وین دے نو سورن دی 101 نہ نہ منا سو دی 101 سو سو دی سو دی ٹگی ما کرے سردار ادی پکی جوائن شو سردار تا سلام حمید خټک رو رولو ای جی شبیر سلامونه رو رو علیکم السلام رو رو ان شاء الله سبا تنا بیا تورنمنت شروع شي جمال خان ودی دادا تورنمنت سبا تنا شروع شو دی خیر اسره دوغه مو ای ډی دا په پیج باندې دا رسې په درینی می بجی لایف جان خان خان ای کینیډین جوائن شو سلامونه خبر اور 28 رن پوتې دی خان 17 بولو پدی کې سکور رقم کې لږ وایټ ده زار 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 رانه خلا رانه خلا نو نو کاس راول شي ولي چې 20 پاتې شو 103 103 103 ها دغه که زه مور 103 ها او وایټ شو نو ستار بولو چې 20 پاتې میش تیزی کو شبا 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 اوډ نشي بشه شبا اوډ نشي دغه سي منډه وایا ګور شبا ګور رننګ شبا 4 104 104 4 ګور شاه خان پکې جوائن شو شاه خان دا سلامونه نن پریکټس میچ دی جان خان خان سلامونه علیکم السلام نن پریکټس میچ دی او میچ څه بهتر ان شاء الله کنه ان شاء الله سبا ته نه بده خیر سره په درمی می وایي 3 بچ کر 30 مونه به مو یا په پیج باندې لایو روزو دا ایډی دا په ایډی نه په پیج وایټ شو زات واو ده زات سو بودی تو بودی 106 وایټم شو 106 106 شباب 106 ها 30 رن پوتی 30 او 16 بول 16 بول 30 106 شو اسا پوسین پکې جوان شو لکه رضوان ارور دی جوان شو پکې مړه دور چکاته نه وای مړه چکاته نه وای الکه سید علی پکې جوائن شو سید علی څنګه چاله ټیکه کنه الکه صحیح او تسلیم دی رورا موبین دی زا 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 واد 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 نه فوټبال سولې ټوب تبي دا سورن شو 107 107 22 پوتی دی واچا کا پکې وو سو بول دی څنګه پورا نا سهلا 4 بول شو 107 څنګه وینې سو بول شو 14 بول 22 نو بچا کا لګي پکې ګور هغه تن نو زګریز ته جمالا علي خان ای جی سلام علیکم السلام اسا پوسین سلامونه وو بد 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 108 1 سپوتی شو اتا خان پکې جوائن شو لکه اتا خان رول وکینا او کنه اتا خان وختي جوائن کوي ایبل ایډ اتا خان بس میچ ګوره وتا 21 رن پوزي دي او 13 بول دي په دې بل چې کا ولا میچ راوښتلې ګډ بول متن وای 12 بول 21 108 ښا 12 بول 21
لا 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 ما سنغافور ویلار ده بیرتا و اپلا حسیب ویلار ده بیرو لالگا جمال خان سینر کلاری وای ساب گجا بیرو لالا وای ساب گجا لالا وینت سلام باد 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 بیلدر ده ده بوده ده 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 بیل اگن تیزه خلی کنه دا چی بیمو یا پیل به بیل باقی سا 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 بوزو گیره غنده نه خیلی ما تو بپده به کار رو بیدی بیسه گره بیسه سیبو سیبو خبره دکم گره بال بیسه اکسانو سیبو اکسانو رندی گره بال بیسه دا پریکتس میچ ده خو چیلنجی میچ ده نو باز گورو چی سوک بگتی وایټ 110 110 خو نیسره پاتې دي بیٹ وګین دی چاته ومره ومه مې نه اسی بو کوورې د راګیر کو دیپل بده ته بول ودی اوس راګی در کې صحیح کړه ده روم ته جوړ کا باندې ته وکړې په تن شو وکټ ولي کین خبر امانا والسلام جون خان خان له لیک ته هوپ ته ګنړ دی نو وکټ ولي کوشش طيب خان جوين ده و بل ده حضرت علی جوين ده و یا خیل سلامونه کئی سیدری جتولو تا سلامونه حیات خطک جوين شو پیل رن تیزه خلی پیل تیزه خلی پخپل می تیزه گنی جی که دوا بوله شو دس بول سو بوده شو سکور سده پریده لکه سکور دس دس ایک دس ایک سو گیاره شو ایک را ایک سو گیاره اٹارا پوتی اٹارا پوتی شو کرده اونیس پوتی کنه الکه متن سو جاڑو در منی رو لجوده شاه خان ایجی سلامونه و علیکم السلام زازا دق کسی پا کلور ورانا دو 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 چارسو چارسو چارا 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 شباز 115 شو ها چو درن پوتی شبا 115 چو درن پوتی آغا آغا چو درن پوتی شو ها او بولونه دی که سو شوی دری بولا نو بول نو بول چو درن بس خاتم شده چکاو ده بلا ورته میچ ما پریده وایا پکی ویکټ اشتا ده سکوی 15 شو کا 8 بول 14 پوتی دی 14 نه نه 15 سکو پوس کوش کنه 115 8 بول 14 ها اسی با 115 8 بول 14 شوبس نعمت خان جی سلام از اٹ نیو ٹورنامنٹ نا جی ٹورنامنٹ و ان شاء اللہ سبا دا نوی دو جسٹ پریکٹس میچ تے نو دو کجی پریکٹس تے نو خان جی سلام ٹولو تا وعلیکم السلام کہ نہ اسے 130 سے وقت ہی رسے ہوئے 119 اسے اس ٹرگی در مانی رولا وہ کوئی اے پہلا سٹور نے 129 ٹارگٹ دے ہے رحمتن میرا ملا شو بو تو شو نو نہ چتا شو چگا کیسے ہوا مچا اوڈیو ورا ورا تیرو ایچ چکا ورا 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 ودرا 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 امپیر پہ سلیتا اس کا تنا پکور دا گنجائی بلورو چکا دے پشاکی مولے مجید تسپیشل سلام سیداری ایجی مجید تسپیشل سلام سیداری سنگی چلشی ساو شو دا خیر رسی پو ویلور دا چا کہہ چھو چا سبیر بھی بولے سبیر سبیر بھی سا ویرشو شیخ کنا کسی خود بتوا سوگا شیخ ویر شدا زنا ور علی با کوپا سی اوور دینو چود رن پوتی دیگه چود صد بول چود نه اخری بول دی دو اوری بول نش کو گور اورته صحیح ونه ولما پدی کی چر ونه م گیم راو کی جا بل وی لور دے منا صد بول چود شوبے 1300 تیر خټکی جو سے خوان دو کو سکرین پورا ده نو بس رو را تو مشتا طریقا و شیلا و موی جی کم ده نو پا غی عمالو کو نو انشالله اوز با باقیده ده قصی ریکوردین کیجی خواه اخیری بول ده صد بول چو درن پوتی دی
شیخ بس راتاوی کدا غت تو ربور طرف ته ورولا او بھائی شاٹ بنی ہوا ہا مجدا سیک شی کٹتن ولی بلے کتنا ولی بلے کتنا گجا ولی میں چ سخ کو مڑا دو ور میس کو نا تو ماما دا میش سخت ہے او بس امتیاز دا پگی جوین شو نہیں مڑا تکینا نیز ماما جوین دے ارشد میں مو جوین دے دے لو سمو بیلو لا سات بول تیرا صحیح مضبوط چھوڑو بول نہ تشتی لگے ہارڈ بول میچ کو نہ جی بول نہ منڈی وے بیٹھتے بول بھی ہوا رغب سنگیت وادی چکالا چی بول وہارن پوتی ستا چی بول ستا دغره کولمبو انٹرنیشنل کی شیخ چکاو ولا او دو شیخ ٹیکنیک دتا چا شیلے یرا تو شیلے ہو بندے سے گور دسی اصل غپوری اوٹ گاڑو تو بولر او بس میچ دی خیر اس روزی زی کلو چی بول سترن پوتی دی اسی پیلوٹ دے کیپٹن زما کلے کوٹ لگانان ٹیمو ایمو یا نوے کیپٹن جوڑ شو او جی کوم نے نو ایمو یا جی فائنل نہ بعد ٹیم میٹنگ ہو شو اگے کی ڈیسائیڈ شو اسی بو کپ وجا خطا ایک رن پوتی دے ایک ایک گڈ مین جو ایک ایک شبا دکه سی ودر لګي دکه سی ودر دا شټ رو ولا شاته دکه سی ودر لګي ودا شي کوم نه نه دی مو یی ټیم شټونه دی زما کله کوټ لګلان 6 نمبر شټ اید دی مو یی کیپټن سی 1 رن پوت دی ډیر مزه یو کیسه سو ای شیخ په چکی دی میچ بیلو ای جی تیرا زور می دی خاتمه خاتمه جیت شو زار سه چار بول یاد بود گو شبا شبا دیر الا کیپٹن اینینگ زی او کو او کیپٹن اینینگ زی او کو میچ او گټ خپل پیل میچ دی کپتانه کی جی کوم دنو دی خیر سره وکټری او خاص لا خپل او دا پوزیشن دی بس میچ مو گټو پریکټس میچ او خو بس دیر شمی جو جو بالکل مزہ آئے گا کئی چیری تک کشمو نہیں بولے انہوں نے دے بیلے تو چون سویر گو موت ہے نہیں چکھوارے میں رزی بچوں او منا باز رہا دی باز کو حضور دی باز نکو حضور میں باز نکو تا میوال لے لیو کوش بھی جانا باسونے دے ہونے گھٹو بس میچ ختم شو دا پریکٹس میچ خو ډیر چیلنجی میچ شو دی خیر اسرا او سبوت نه وباقاعده دی تورنمنت افتتاح کیږي دی مرحوم حسن شاه په نوم مرحوم حسن شاه په نوم به افتتاح کیږي دی خیر اسرا موږ په خپل ټیم باندې رسو په پیج باندې درینی می باندې څه شه دادا د موبایل دی انتظار کړو مجید نه نه میچ ختم شو اوس به اجازه ته غوړو ټول ملګرو ته دعوه سلامونه او سابوت ایمو یا پپیج بو نی بیا په درنی می بجی لایو رو سه مو یو د خیر افر لایو کوریج کو با کایدا د تورنمنت افتتاح بو کو یو خیر افر خدا